امریکاو د چا چین دی زمونږ مشر عباسین دی دا خبره هم دا شاعري د قشه دی خبرې نه جوړوي زانگو کے شنڈے ونی تا ولاڑم غزانگو رما پٹ سترگی داری خبو پٹا ناسیما زان لا سکے ٹول جہان وی زانگو رما کٹ بنگار اڑ مد سرو زرو بازار تا نیت میں کڑے دے یا کتو مر جان گورم کٹ بنگار اڑ مد سرو زرو بازار تا نیت میں کڑے دے یا کتو مر جان گورم کی موری دوستا شاگرد او زوی او پلار خپلی پوزی لپ خپل پیزوان گورم بیو نظر گی جانان یو لهم بیو نظر گی جانان یو لهم ولی دجون سرار مان یو لهم ولی دجون سرار یا با خوگی یا با ترخی شیورزی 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 بس دغه فکر د جهان یو لم بس دغه فکر د جهان یو لم بلې د جوان سرار مان یو لم بلې د جوان سرار مان یو لم په یو نظر کې جهان یو لم په یو نظر کې جهان یو لم بلې د جوان سرار مان یو لم بلې د جوان سرار مان یو لم او په یو نظر کې چې جانا یو لم بلې د جوان سرار مان یو لم بلې د جوان چې د بل بل شي او کرم خو قسم خوري چې د بل بل شي کرم قسم خوري چې د بل بل شي کرم قسم خوري چې د بل بل شي په دې خبره کې شیطان په دې خبره کې شیطان یو لم چې د ژوند سره ارمان یو لم په دې ورځو نه شپې جوڑی سی سپی ودی سی رضو نشپی جوڑی سی سپی ودی سی رنا رنا شوا نور بغر پروت دے رنا رنا شوا نور بغر پروت دے دگنا پیتے پسر پروت دے دگنا پیتے دے پسر پروت دے ستادریا تسپی پلا سکی دی شیخ استا کم خواتا نظر پروت دے ہاں شیخ استا کم خواتا نظر پروت دے تیروز اچھا بپی جنگلے لگے تیروز اچھا بپی جنگلے لگے خدا
tilaski de un arbrot. Ana tilaski de un arbrot. La guna pene de pasaré.